د اذان نیوز قدرمنو لیدونکو السلام علیکم. په دې هیله چې روغ او جوړ به اوسئ. تېره اونۍ کې داعش او د مقاومت په نوم د باغیانو یوې ډلې د خپلې تبلیغاتي جګړې د روان ساتلو لپاره ځینې حرکتونه وکړل. دغه حرکتونه د افغان امنیتي ځواکونو لخوا په سمه توګه په نښه او له منځه یوړل شول. د مقاومت په نوم د باغیانو ډلې غوښتل د افغانستان او ګاونډیو ترمنځ اړیکې ترینګلې کړي. دوی د داعش له نوم څخه په استفادې او داعش ته د امکاناتو په برابرولو سره غوښتل د افغانستان په شمال کې په ګاونډیو هیوادونو توغندیز بریدونه وکړي. دغه ورانکارو موده مخکې د افغانستان له خاوره په ګاونډیو هیوادونو توغندي ورتوغولي وو، خو د افغانستان ملي امنیتي ځواکونو وکولای شول دغه افراد ډېر ژر په نښه او له منځه یوسي. دوی په خپلو اعترافاتو کې همدا راز ویلي چې د داعش له نوم څخه په استفادې د مقاومت جبهې له خوا ورته وسایل برابرېدل او د داعش له نوم څخه په استفادې په ګاونډیو هیوادونو باندې بریدونه کول. نویل شوي کسان په ښکاره توګه اعتراف کوي چې ټول مهمات ورته د مقاومت په نوم د باغیانو د ډلې له خوا برابرېدل او یوازې د داعش په نوم له دوی څخه استفاده کېدله. بلخوا په تېرو څو ورځو کې په کابل کې د داعش پټ شوي غړي چې داعش ته یې استخباراتي، مطبوعاتي او د ځوانانو د جذب دنده پر غاړه لرله نیول شوي دي. د هیواد استخباراتي ځواک په سمه توګه وکولای شول دغه ورانکاري چې مطبوعاتي فعالیت یې ونیسي. د دوی څخه یې ځینو آن په د شیعاګانو په جوماتونو د برید کولو هڅه هم کوله چې د برید کولو څخه مخکې ونیول شول. همدارنګه د باغیانو ځینو افرادو په پنجشیر کې غوښتل د امنیتي ځواکونو په وړاندې مشکلات ایجاد کړي. دغه باغیان د امنیتي ځواکونو له لوري په سمه توګه په نښه شوي تعقیب شوي دي. د دغو کسانو له جملې څخه ځینې د امنیتي ځواکونو لخوا نیول شوي، وژل شوي او پاتې نور یې په داسې ډول محاصره دي چې آن د خوراک لپاره هم څه نه لري. دغه کسان د امنیتي ځواکونو له لوري داسې ټکول شوي دي چې په خارج کې پراته مشران هم ناهیلي شوي دي. د مقاومت په نوم د باغیانو ډلې نن د یوې اعلامیې په خپرولو دا ومنله چې ګڼ شمېر افراد یې وژل شوي دي او پاتې یې په غرونو کې په داسې ډول محاصره دي چې د خوراک ته نه رسېدو له امله به مړه شي. هغوی تل همدا خاصیت لري، کله چې زور پرې راوړل شي چغې وهي، وایي په موږ ظلم وشو، نسل وژنه ده، خو کله چې پرېښودل شي بیا یې ښکرونه کړي وي او سر له اسمان سره جنګوي. د هېواد په اوسنیو حالاتو کې بغاوت د هیڅ هېوادوال په ګټه هم نه ده. دغه کسان یوازې د څو پیسو په بدل کې چې په خارج کې پراته مشران لخوا یې ورته رالیږل کېږي قرباني کېږي او نور هیڅ هم ورته نه رسېږي. د دغو باغیانو له جملې څخه نن د هېواد امنیتي ځواکونو 50 تنه ژوندي ونیول. په ټولنیزو رسنیو دا خپره شوې ویډیو کې لیدل کېږي چې ګڼ شمېر کسان له خپلو وسلو سره یو ځای تسلیمیږي. بلخوا په اندراب کې هم 11 مسلح باغیان تسلیم شوي دي. دغه باغیان چې غوښتل د امنیتي ځواکونو په وړاندې مشکلات ایجاد کړي د امنیتي ځواکونو په هڅه او تعقیب نیول شوي او تسلیم شوي دي. د اندراب او پنجشیر په وروستیو جګړو کې باغیان سخت ټکول شوي دي چې له دې څخه بهر میشتي مشران سخت مایوسه شوي دي.